ده بخون کې او مهربان خدای پنوم درنو کتن کو د سلام په پیل تاسو پام را ګرځوم د لټون نیوز سره د سیمه او نړۍ مهم خبرونو ته ویان حبیب الله همدرد نن د ایسوی کال 2000 د جنوري میاش دریمه نیټه او د اتوار ورځ ده چې د اسلامي کال سوار لسوا دو سل وختم د درېمې خور د اتلسمې نیټې سره سمون خوري د ټولو ناول د خبرونو سرټکی وزیر اعلی محمود خان لخوا د خواري کښو حقونو تحفظ د صوبایي حکومت ترجیحاتو مهمه برخه ګرځول د سعودي عرب لخوا انټرنیشنل فلایټ آپریشن او د سرحدي بندیزونو ختمولو اعلان کول قامی احتساب بیورو لخوا د ټولو بیورو درې کلن مجموعی ریکوري راپور جاری کیدل سواد بیدر سیمه کې د جماعت اسلامي ګوند لخوا یوه خوندوره تربیتي غونډه تابعیا کیدل سواد مټه بازار کې د ولس د اسانتیاو لپاره د کار پارکینګ انتظام کیدل او د پاکستان اکیډمۍ آف ساينس لپاره د ډاکټر شجاع الملک خان ممبر ټاکل کیدل دل او د دې سره د نورو خبرونو تفصیل لرازو د یو لنډ شاندمې نه پس موږ سره اوسئ د نننی خبری سرویس لپاره زموږ سره مرسته کړې ملک سپر مارک خریړی مټه سوات چرته چې تاسو ته دا امروزه استعمال ټول سیزونه لکه اوړه غوړي تیل چینی د بریانۍ قورمې او کړایۍ لپاره تیاری مثالې کسټرډ یا فیرنی تورې او شنې چای او هر قسم بسکټ د بازار نه په ارزان نرخ ترلاسه کیدلی شي د دې نه علاوه په ملک سپر مارکیټ کې هر ډول سرپ صابونونه خشک میوجات لیکټوجین ټیشو پیپر فانټې او د ویښتو تورولو امپورټډ رنګونه هم میلاوېدلی شي د دې سره سره تاسو د ملک سپر مارټ نه د سکول له ماشومانو لپاره کاپیانې او سټیشنري هر قسم کاسمیټکس جوس کولډ ډرنکس ډبل روټۍ پاپې پاپړ چپس او د ګیس سلنډرې هم هر وخت ترلاسه کولی شئ پته یاده لرئ ملک سپر مارټ خریړۍ مټه سوات چلوونکي عزت خان او محمد خان د موبایل نمبر دی 0344-99-93-092 او اوس د خبرونو تفصیل وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان د مزدورانو خیر خیګړه او د حقوق تحفظ د صوبایي حکومت ترجیحاتو مهمه برخه ګرځولې او ویلی دی چې په صوبه کې د مزدور طبقې فلاح لپاره روانې منصوبې به په مکمله توګه سرته رسولی شي تفصیلاتو تر مخه وزیر اعلی هاوس کې د مهنت محکمې اصلاحاتو په اړه تابعیا شوي اجلاس د صدارت پر مهال وزیر اعلی محمود خان ویلي چې د خواریکښې طبقې خیر خیګړه او حقوق د صوبایي حکومت مهم ترجیحات دي په کوم کې چې د خواریکښو په خاصه توګه په قانونو کې کارکوونکو مزدورانو حفاظت یقیني کولو لپاره په جامع قانون سازۍ او میکینیکل مایننګ متعارف کولو باندې کار روان دی نوموړي زیاته کړه چې په صوبه کې به د مزدور کم از کم اجرت 1,15,000 روپۍ وي اجلاس ته روان ترقیاتي سکیمونو د پیشرف په اړه ویلی شوي چې ریګمی للما پشاور کې 40,650 کورني فلیټونه د تعمیر په منصوبو کار روان دی کوم چې به د روان کال د پروری په آخره کې ترسره کیدو وروستو انډسټریل ورکرز ته الاټ کولی شي په یاد اجلاس کې د وزیر اعظم خصوصي معاون ذوالفقار عباس بخاري سره صوبائی کابینې ممبرانو شوکت یوسفزئی عارف احمدزئی قلندر لودی سلطان محمد خان او عبدالکریم نه علاوه د صوبې متعلقه اعلی وفاقي چارواکو هم ګډون کړی دی د سعودي حکومت په انټرنیشنل فلایټ آپریشن او په سرحدونو لګیدلې بندیز د ختمولو اعلان کړی تفصیلاتو تر مخه برطانیه کې د نوې کرونا وایرس دریاب کېدو وروستو سعودي عرب خپل هوایي ځمکني او بحري حدونو سربیره انټرنیشنل فلایټ آپریشن هم په 3 دسمبر بند کړی و د نړیوال خبری سرویس تر مخه سعودي عرب حکومت نن د 11 بجو نه پس د خپل انټرنیشنل فلایټ آپریشن او سرحدونو پر ځای کولو اعلان کړی دی د یادونې وړ ده چې په سعودي عرب کې تر اوسه پورې د کرونا په مجموعي توګه 3,25,999 کیسونه راپورټ شوي چې تر مخه تر اوسه پورې 6,229 کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړی قامی احتساب بیورو لخوا د ټولو بیورو درې کلن ریکوري مجموعی راپور جاری کړی شوی
چې تر مخه یې اربونه روپۍ ریکوري شوې. په دې اړه زموږ همکار عزیز الله غالب یو راپور چمتو کړی، راځئ چې وی ګورو. قائمی احتساب بیرو د ټولو بیرو درې کلن د کارکردګۍ راپور جاری کړی. راپور کې وایي چې راولپنډۍ نے د کال 2020 پورې 196 ارب روپۍ ترلاسه کړي، چې تر مخه یې راولپنډۍ نے په کال 2019 کې تر ټولو سیوا 93 ارب روپۍ ترلاسه کړي. په کوم کې چې د جالي اکاؤنټ سکینډل 30 ارب روپۍ هم شاملې دي. راپور تر مخه په کال 2020 کې د کراچۍ نیب ریکوري مجموعي حجم 80 ارب روپو ته رسېدلی، چې پکې په کال 2019 کې 8,840 او په کال 2019 کې 2,319 میلیونه ترلاسه شوي دي. دغه رنګ لاهور نیب لخوا 9 ارب روپۍ ترلاسه شوي، چې پکې په کال 2019 کې 9,631 میلیونه او په کال 2019 کې 3 ارب روپۍ برآمد کړې شوي دي. راپور زیاتوي چې بلوچستان نیب په کال 2019 کې 1,050، په کال 2019 او شلم کې 1,010 میلیونه روپۍ ترلاسه کړي. د قامی احتساب بیرو راپور تر مخه ملتان نیب په کال 2019 کې 1,220 او په کال 2019 کې 2,340 میلیونه روپۍ په خپله ولقه کې اخیستلې دي. دغه رنګ سکر نیب هم په کال 2019 کې 978 میلیونه، په کال 2019 کې 8.5 اربا او په کال 2020 کې 14 اربا نسیوا روپۍ برآمد کړي دي. عزیز الله غالب، لټون نیوز، سوات. سوات سیمه کې د جماعت اسلامي ګوند یو تربیتي غونډه شوې، چې پکې یو شمېر ګډونوالو د تحصیل ذمہ دارانو سربیره د سوات ضلع امیر هم په خصوصي توګه ګډون کړی. تفصیلاتو تر مخه د سوات بیدره مرکز کې د جماعت اسلامي ګوند لخوا د یوې تربیتي غونډې اهتمام شوی، چې پکې درس قرآن، درس حدیث سره سره د روانو چارو او په خصوصي توګه د بلدیاتي انتخاباتو په اړه هم خبرې اترې شوي. غونډه کې ضلع امیر حمید الحق په خصوصي توګه ګډون کړی. لټون نیوز سره د خبرو اترو پر مهال نوموړي ویلي چې د یو فرد اصلاح د سماج د اصلاح لپاره تر هر څه لومړی ده، د کومې لپاره چې جماعت اسلامي دا رقم غونډې جوړوي. لټون نیوز سره د یاد مرکز او مدرسې نگران قاری اکرام الله او د تحصیل ستر سکتر ثاقب خان هم د یاد غونډې په اړه خپل نظرونه شریک کړي. زما نوم حمید الحق دی، زه د بری بانډۍ اوسیدونکی یم. امیر جماعت اسلامي ضلع سوات ذمہ داري مې ده او د ریټایرډ پرنسپل یم. د دعوت څلور نقطې دي. یو دا چې د الله تعالی بندګۍ ته خلک رابلل، د حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د ہدایت و پیروی کول، د فرد او د معاشرے اصلاح کول او د اسلامی حکومت یا اقامت دین د پاره جدوجہد کول. نو پدی کی د فرد بنیادی شعر او د جماعت دا ټول یالی زلی درس قرآن، درس حدیث زمنګ دا په منشوره کې وسل تربیت گاه دین دا ټول یا زمنګ سمره چې اجتماعات پای کې د فرد د قرآن او حدیث پرانا کې دا غی تربیت کول، زمنګ تربیتی اجتماعات په ضلع کې دا ټول د فرد اصلاح کوشش دی. یقینا فرد نه معاشره جوړیږي او چې کله فرد چې دی نو هغه اصلاح وشي او فرد په یو ښه انداز باندې هغه ژوند تیری، نو یقینا معاشره د هغې سره اصلاح کوي. د فرد او د معاشرې اصلاح چې دا د جماعت د څلورو نکاتو کې یو بنیادی نقطه ده او موږ ډیر زیات زور په دې خبره باندې دا په همې قرآن کلاسونه هم د فرد د اصلاح دپاره او د هغې د تربیت یو زیره ده او انشاءالله د دې په زیره باندې به معاشرې هم تربیت چې دی نو هغه کیږي. جماعت اسلامي چونکې یو عالمی تحریک دی او په پاکستان کې د جماعت اسلامي پاکستان تحت لاندې کار کوي، نو دغه شانتې دا بیا په صوبو کې، بیا په ضلعو کې، بیا په تحصیل په سطح باندې دا زموږ نظم دی. نن زمونږ د جماعت اسلامي تحصیل مټه اجتماعي هم وه، دا اجتماعي هم چې دا نو په دې کې باقاعده درس قرآن شو، درس حدیث شو، د خپلو کارکنانو د ارکانو او نور د عوامو د اصلاح دپاره میاش په میاش په دې تحصیل کې دا اجتماع کیږي د بیدرې په دې مرکز کې، او نور چې کم تنظیمي څه کارونه وي نو هغه په کوم ډسکس شي، څه مسلې نو هغه په کوم ډسکس شي. نننی پروګرام چې وو نو هغه زمونږ اجتماعي هم وه او امیر ضلع صاحب ولم راغلی و، درس قرآن پکې پیش شو، بهترین درس حدیث شو، او مطلب نور تنظیمی خبرې اترې پکې وشوې، د لیټریچر نه پکې اقتباس هغه پړاو شي. نو زمونږ کم ارکان چې دي، کارکنان چې دي، نو هغه دې اجتماعاتو په ذریعه باندې هغه ژوندي او خپل ذاتی اصلاح کوي او د نورو عوامو او د دې ملک
د اصلاح کوشش کوي کې درس قران دی په دې کې درس حدیث دی د دې مرګرو د یو بل سره دلته دا میلاوي دل او په دې لحاظ باندې دا یو روحاني پروګرام مونږ دې ته ویلې شو چې خلک د قران او د حدیث نه استفاده وکي او راجم شي او په شریکه باندې د یو سوچ او د اسلام د پاره او د تحریک د پاره سکار وکړي شي سوات مټا بازار کې د اولس سانتیاو لپاره د کار پارکینګ تنظیم شوه چرته چې اولس په لګاډي هر وخت پارکول شي تفصیلات تر مخه سوات مټا بازار کالج چوک کې یو کار پارکینګ خلاص کړی شوه چرته چې د سیمې اولس په لګاډي سلیر ساته پاسانی سره پارکول شي د یاد پارکینګ مالک لټون نیوز ته ویلي چې دوی دغه پارک د شاهد کار پارکینګ په نوم د اولس د اسانه لپاره خلاص کړي دي بازار کې ډیر زیات رش دا غیر شته وي موږ دلته کې پارکینګ کولاو کو نو د خلکو د سہولت لپاره بل د زیات پارکینګ کې د 24 غنټو کولاوي دي کې خپل چوکیداروم وي او هر سړی په خپل ګړه راوستي شي دلته کې خپل اعتماد باندې ودرول شي د شپې هم دلته کې چوکیداری څو خپل ګړه راوستي شي دلته کې ودرول شي او خو سه پولړي د سوات لپاره یو بل ځانګړې اعزاز اسسټنٹ پروفیسر ډاکټر شجاع الملک د پاکستان اکیډمی اف ساينس لخوا د لسو کالو لپاره ممبر ټاکل شوی تفصیلات تر مخه د سوات شور سیمه اوسیدونکو اسسټنٹ پروفیسر ډاکټر شجاع الملک د سلويخ کالو نه کم عمر سائنسدانانو په لړ کې د پاکستان اکیډمی اف ساينس لخوا غړی منتخب شوی کوم چې د سوات لپاره یو لوی او ځانګړی اعزاز دی د ډاکټر شجاع الملک د سلونه سیوا ریسرچ آرټیکل او درې کتابونه هم شایع شوي کوم چې دا مهال د شپږ پی ایچ ډی او 500 نه سیوا ایم پی ایل طالب علمانو د سپروایزر په توګه کارولې شي دا تر دې د خبرونه د نورو خبرونو اپډیټس لپاره کتلای شي لټون نیوز د الله پامان.